یاره چې نور ولی اګه مې د مو ته دمره رسې کیسه وکړه چې ته غلطه کې سچو سره ساره خبره ما کوه خالی چې ته مو سره لوټ شي بس په کرسۍ مې نه کې نه زبو خبره ته تیر کته بو صرف موټر سایکل فیار ته وشه چې دا موټر سایکل ورکتا بس دمره رسې کیسه ده زب نو موټر سایکل دا خو نه خو زه تونی د موټر سایکل په سن بالکل تونی تا موٹر سائیکل پسے نہ تو جدا سے شی چی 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 لے وانا شی پسے کنا نہ پسے تا مو تا دا وہ یہ ایزا سبی تا نہ وائی تا اخوانا 0 میٹر کا غزونا با پو بون دی رولی اگا چی تا مو تا 2,65,000 منے نو خلے خو تا مو سر دوا کدم لاری اڈی تانی تا لوٹ شا اتا وائی چی دا 22 مڈل موٹر سائیکل سلف سٹارٹ رکھتا دی چا خل رو بسی 25,000 چی والا گئی آغا شیدی کا چی 2,65,000 والا گئی مرا زتا ہین چی زن نت سا تونو تا نت سا سڑے آویلی میں تا با پولیس والا مدر شلائی یرا ندرو ما تونی تا تونی تا نت سا نوا تا خوانا خو تونی تا نت سا برا کی کیا سڑے آ اس والتا مش پوٹا تا با پولیس والا یرا عجیبا سڑائی ٹول عمر کی تونی تا نیا نانا تلا اس میں موٹر سائیکل بسی تا ویر نانا کا زه د غم رختان نه ولا شفاعت چې زه موټر سایکل پسې ځم چې څوک نیو نه بوزي کنه شپګینا بیا نه پسې ځم موټر سایکل پسې کوئی سار نه ځم حالات کا صحیح وی کا نه صحیح کا نه پولیس ته نه ور نږدې کې زمو ته مې ادي یلی دي چې یو به د مفرورونو ملګرتیا نه کوي یو به د پولیس والا ملګرتیا نه کوي